تازه او ښه خبر هندوستان چې تل یې افغانانو ته د دوستۍ لاس ورکړی یو ځل بیا له افغانانو سره ستره همکاري او غټ خدمت وکړ او د پاکستان پر ستر منافقت سربیره خپل مرسته سوی غنم تر افغانستان پورې راورسول. دا چې په څه ډول یې یاد مرسته د پاکستان له لارې تر افغانستان راورسول، څومره اندازه غنم مرسته سوی او څومره راورسېدل، همدا ټول معلومات را سره همدغه ویډیو کې کتلای سي. سلامونه قدر منو لیدونکو، زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. د هند مرسته سوی غنم د پاکستان له لارې ننګرهار ته راورسېدل. د هند د مرسته سوو غنمو له ډلې 2500 ټنه غنم افغانستان ته رارسېدلي دي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د هند لخوا 2500 ټنه مرسته سوي غنم نن د پاکستان له لارې ننګرهار ولایت ته رارسېدلي دي. هند له افغانستان سره 50000 ټنه غنم مرسته کړې چې لومړنۍ جوپه نن افغانستان ته رارسېدلې ده او نور به په نږدې راتلونکي کې کابل ته راورسېږي. هند هیواد په دې وروستیو کې له افغانستان سره د 50000 ټنه غنمو مرستې اعلان وکړ، خو پاکستان اجازه نه ورکوله چې د دغه هیواد له لارې د هند مرسته سوي غنم افغانستان ته ورسېږي. خو څو ورځې وړاندې هندي رسنیو راپورونه ورکړل چې پاکستان د دغې مرستې د لیږد په برخه کې د همکاریو ټټر وهلی دی او ژر به دا مرسته افغانستان ته ورسېږي. چې نن یې موږ د 2500 ټنه مرسته سوو غنمو د رارسېدو شاهدان یو. قدرمنو لیدونکو، ډیره زیاته مننه چې ویډیو مو تر اخري شېبو وکتل. که چیرته د دې موضوع په اړه د هندوستان او یا پاکستان په اړه کوم نظر لري، خپل نظریات مو همدغه ویډیو کې را سره کمنټونو کې شریک کړي او زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړي. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت او ښې چارې. د الله پامان.